نو د شبي جمعې ویډیو خوخولو نه بعد زه غواړم چې تاسو قیامت طرف ته لګرانیز دی کوم. نن په مقبره کې ولاړ یم. په دې مقبره کې زه دا ویلی شم دا یو سیکولر مقبره ده. هر مذهب والا خلق پکې پراته دی. دلته ودونه هم کیږي، دلته مړی هم سیزلې کیږي، دلته د جنازې مونځ هم کیږي، نور رسومات هم ادا کیږي. ټول خلق په شریکه پراته دی، ډېر په آرام سره. او د ټولو نه ښکلی مقبره هم ده. نو غواړم چې تاسو ته د دې سیر خامخا درکړم. ما سره اوسئ. د انسان د مرګ نه وروسته د هغه وجود خاورې یا ایرې کول، دا د هر مذهب یا د کلتور رواج پاتې شوی دی. دلته په مقبره کې سپ او سپ دغه کمال دی چې خلک راځي، عبادت هم کوي، او بیا د خپلو مړو سره سلوک داسې کوي لکه دی چې منګ اوري، منګ ویني، او منګ چې کم حرکات سکونت کوو د دې نه هغه ته سکون ملوي. دلته خزی خاوند زیاتره او یا فیملیانې یو ځای پرتې دي. څه خو به کې داسې دي چې هغو ټول خانلدان له په یو ځای باندې ځمکه اغستې ده، او د ټولو قبرونه هم یو ځای دي. که تاسو هلته لاړ شي او هلته کېناسته غواړئ، د هغو د قبر سره کېناسته هم شي. که تاسو وغواړئ چې څه وخورئ د هغو سره، نو هلته ځای هم شته. تاسو کېنئ، خوراک د هغې مړي په قبر وکړئ. دا وخت مونږ د دې مقبرې په منځ کې یو. دلته یو باغ دی، د هغې نوم دی د ګارډن آف نو ډیسټنس پلیس. په دې کې څلور کوټې رخ شوي دي چې د څلورو موسمونو نمونه ور ورکړي. دلته خلک راځي او خپل مړي ته پیغام لیکي، کومې ته چې د کتاب چې شکل بیا ورکړی کیږي. د نن نه دېرش کاله مخکې ته زموږ نه جدا کړې. زما په خیالونو کې ته هره ورځ راځې، زه تا هره ورځ یادومه. مینا د مشر خور د اړخه د شاته کم میوزیم چې دی، په دې کې مړی په یو بل لپاسه پراته دي. خو دلته خلک لیز په پیسو باندې ځای اخلي، د شلو کالو، د پنځیشتو کالو. نو ځئ چې وای خیم دته. تاسو چې اوس دننه لاړ شئ او دا دیوال وینئ، د دې خلکو دا تابوتونه یا صندوقونه په یو بل لپاسه کیږي او قبر ورته رخکي. بیا د دې نمونه تختی په هغه دیوال باندې. دلته د چرچ عبادت روان وي، دا خلک راځي وطن سوي. دلته چې کوم امام وي یا پادری وي، هغه خپل دغه کوي، خطبه ورکوي. او دا مړي چې دي چپ چاپېره په دې دیوالونو کې وته پراته دي. راځئ دا اوس د دې مقبرې د ټولو نه مالداره مړي دي. د دې ځان ته یوه کوټه وي، ته چې لاړ شي کې بنی ورسره او خبرې اترې به ورسره شروع کړي. دا مخامخ کم الک چې ښکاري دی، د ګاډو شوقینو د ګاډي نمبر پلیټ یې هماغه دی پروت دی. د پنځیشتو کالو په عمر کې مړلی. نور سپته نه لګي، سې نه دي لیکلي، خو داسې ښکاري چې په اکسیډنټ کې مړلی. غم او خادي دا دواړه دلته په دې مقبره کې یو ځای وي. دا د هغې باغ په خوا کې یو حال دی چې دلته خلک راځي او د نوي ژوند آغاز هم د دې مقبرې نه کوي. دا د دې مقبرې د ټولو نه تازه مړی دی. د عقیدې د بدلیدو سره د قبر یا د ښخولو د طریقې هم لږې بدلیږي. دلته مړی ښخ شي، اول دغه خاوره پې له پاسه پاتې شي. څه وخت بعد چې دا خاوره خپل ځای ته ورسي، دا ځمکه اواره شي. دا اوس چې زه په کومه ځمکه را روان یم، دا ټول مړی دي. دا ګل مې د یو قبر نه پټ کړو او بلته مې کېښو.
اوس که تاسو دې ونی ته وګورئ د دې ونې نه چپ چاپیره اته مړي پراته دي. د خدای ظالمانو ځکه خو دته زیم ونې نه لیکئ چې سرته خو یو بیا یوه ونه ولاړه وي که نه. دلته یوه پیغله د خپل بچي په قبر ناسته وه. د هغې نه زما هم طبیعت لږ خټه شو، عباس هم د ګاډي نه راکوز نه شو. دلته خلک ماشوم ته د سالګرۍ مبارکیانې ورکوي، ګاډي او داسې نور سیزونه ورته ډالۍ کوي. خدای خبر چې هغو دا ډالۍ قبلوي او که نه. اوس دا علاقه چې ده دلته ټول جیویش قبرونه دي. بس په دې کې دا دی چې دا ډېر زیات دنګ دي، د ښځې دنګې دي او په دې پوره لیکلې وي دا څوک کله پیدا شو کله مړ شو. او د هر قبر ته وړه ډیوه چې چپ چاپیره بنده وي هوا ورته نه ځي او 15 ورځې بعد هغې ته تیل اچولی کیږي. دا وخت موږ د قبرستان په هغه ځای کې یو کوم ځای چې ټول مسلمانان خښتي. زه دې قبر ته راغلم، د دې په خزې پښتو لیکلې وه. دا مور بی بی د ننګرهار ولایت وه. الله دې د خاورو سره وبخښي. کله چې هندوستان او پاکستان د یو بل نه جدا شو، دا د هغې کال قبر دی. د دې نه پته لګي چې دې د هغې وخت نه د خپلو مړو او د قبرونو ډېر خیال ساتلی دی او ساتي. نننی ویلاګ هم د دې ځې پورې و. ما کوشش وکړ چې څومره هم زیات مې تاسو ته څه ښودی شو مې درته وښول. هیله کوم چې دا به مو خوښ شوی وي په دې غرض چې تاسو هم د خپلو مړو خیال وساتئ او د هغو سره دغه شان رویه ساتئ لکه هغه چې ژوندي وي. د هغو د قبرونو خیال ساتئ، هغو ته ټایم په ټایم ځئ، اوبه ورته ورکوئ، ونې په خوا کې نالیکئ. دغه نننی دغه تر بلې ویډیو بیمبا.